बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुनकु जमलिक इस्माइल तास्ता स्तडमिशी बखैर आले हर कले वाय बावरियम शुरू व जोड़ बाय जवन हालात वाकियात मामलात पर मॉडल खरवान भी कतुन को जबुवे मा लड़े रोखल को बल्कि जिसमर कतुन की जमा हरी योडेर जात फरमाइश करो यो ख्वाहिश हो छे योदा से शख्सियत सर में मिलो के चाह शख्सियत वजू मच पढ़ेर लग वक्त के खास कर मरदान के दगाशान पर सुबह की यो नामा पैदा करा दखबरी ड्यूटी दलासा नो पमेंस के हलल में जोड़ेगा माम कतुन को मौजूद इमाम द मरदान अवल ने जनाना असिस्टेंट कमिश्नर गुलबानो सराब गुलबानो मैडम स्टडी मिशी जाता है संग है मैडम गुलबानो संग है दास दा खलक जी जाता गुलबानो गुलबानो भी नो संग लेगी जाता नो एज एन ऑफिसर सोच को मैं नो जी जमा कम नुम दे मांगे सर अब माता हुई नो ابتدائی تعلیم چکم دے ہم پشاور دا حاصل کو نو لگا سب ہم کلے او کلے چکم دے ہن نش کلے دے نو تل راتل چکم دی یا ہم کنٹینیو دو او سبق چکم دے تعلیم ہم پشاور نو یونیورسٹی ماڈل سکول پشاور یونیورسٹی نے میں میٹرک کو او بیا نے جنا کالج فار وومن چکم دے ہم نے کالج چکم دے کے کالج ایجوکیشن چکم دے ہم کمپلیٹ کو ایف ایس سی میں بھی آلتا نو صحیح The university sabak mana kam jana vele? University sabak ma Institute of Management Studies University of Peshawar na vele de. Sahi. MBA, BBA and then MBA. Sahi. MBA, BBA mucho wo kadalo na bia mo soch raha hai chiz CSS wo be ko ma utana. MBA ma ko lo lagya aage to ran chikam de ma pehle na sabak sa da sabak sara aur kitabu no sara zaman shauk ho. No undak ka kitabu no velo velo ke khalk me upi jandu chikam da already de field ke di. और इसे नस मुतालिया में उपर दे बारे के पर इंटरनेट माते में सर्च को जी सी एस एस सी भी और देखे कम कम ग्रुप ने ही हो गाइडेंस पे वाच तो सुना से खल को ना मगर जो कि सुख दस ऊंच लगा ही सी एस एस अब सलाम करना ता सुख किताबों ने की लगा शांत रेट में स्टेशन दा हो देखा तेरे भी जब पर फैमिली की जी कम पहला शख्सियत हो जी कम सी एस एस खड़े हो आवाज हमारा रोड दे आवाज से 37 कॉम पे और द कस्टम ग्रुप जी कम दे दा हो ही के हां ता सुबह भी तक तन मुझे कम सी एस एस नो मामिल छे अगर जी कम किताबों ने मां बदा शौक ने वेलू नो मां चीज से द शौक ने वे मनो बस एग्जाम पर वर्क कम सही خاله چې एग्जाम تلاړه کور مو پتہ وچی لکه نن به ګلبانو د سیاسي एग्जाम لږی کنه بس اس بای چانس کې نهسته تا وی ته کور لا غږ نه کوم ا لازم ما پیرنټ شي کوم دی او ته پتہ وچی چې एग्जाम ور کوم لګیا ما او دې سبا کا ته ویل پکارو غی چې کوم دی او دا انډرستانډ کولو بلکې زما پلار چې کوم دی هغه اوسم یادې چې تا سره ډیر ګرځیدلې یا ما ډیر دی ګرځولې هم پس کولونو کې به زموږ امتحانونو یو سکول به یو خار کې او یو بل سکول به سرکاري سکولونو کې به امتحانونو بلکې نو اوس ما هغه یادې چې ما ستاد وجه نه یو سرکاري سکول په پیښور کې کتلې ده پیښور کې که چې کله د سی اس اس د تاسو سره سفر او ایگزام ورکو نو تمام مو چې لګه د شانتۍ زبا سی اس اس پاس کو ما وکنا څنګه چې ما خدا اوردلې چې تاسو په صبح کې اولنې زنانا سیشن کې مشر تاسو وي جی جی دا غي نه پس جاد غنور راغره دا غي زاد هم تاسو ته لګره دي ځکه دا تاسو موږ ډیر خلکو ته یاد دي نو دا کی سره سره شریکې چې کله ریزلت راغې او بیا پاش وي کور مو احساسات سو انیشیلی تاسو ته چې څنګه ما ویلو چې ما دا رور کتابونه سه دا شوق نه ویلو دا کتابونه خو بس سه زما شوق پیدا ور سره دا کتابونه ویلو بیا سیم شوق او بیا زما وادو شو په دسمبر 2014 کې بیا هسبند چې کوم دی هغه هم الریډی سی ایس ایس افیسر او کتابونه ما اسی د شوق ویلیو نو ما هو سره ڈسکس کړ چې دا سه अदरवाइज د ټیچینګ بمې کولو په یونیورسيټي اف پېښور کې ما ټیچینګ کنټینیو نو او ما ور سره ڈسکس کړ چې کتابونه کومه اسی ویلی دي نو هغه هم سو سپورټ کړم پیرنټس هم سو سپورټ کړم یی چې د ایگزام ورک اته نو زما د دوی هم ګایډنس ورا سره او اوس زما شوق نو هغه شوق کې مې امتحان ورکوم ما ایکسپیکټ کولو نه چې په ټاپ ګروپ کې راشم
الله پاک شکر دې چې زما لوکیشن داسې ګروپ کې وکړو چې هغه کې بیا زما خپل چې کوم شوق دی هغه دومره زیات شو په پبلک سرویس کې هغه شیزونه چې کوم ما پتم نه و چې دا یو ڈی سی څه شی وي یو اے سی څه شی وي دا ماته بالکل نشته پته چې دا څه کار کوي نه زموږ فیملی کې څوک وو داسې چې کوم په دې سرویس کې و چې چا ماته ویلی شو نو هغه رول چې کوم دی ماته پته ولګېدا او ډېر ښه محسوس وم چې په دې فیلډ کې هم دې سروس کې یم دا ده چې یو فیمیل ده او په دې فیلډ کې راغلې ده دا لږ چیلنجنګ شیز دی خو اوس هغه شي چیلنجنګ نه دی دا سو ګوري چې زه کے پی ته راغلی وم 2016 کې هغې ټایم بله یو فیمیل اسسټنټ کمشنر هم نه اوس رو رو چې کوم دی د فیمیل اسسټنټ کمشنر رالی نو دیٹ مینس چې اکسپټیبلټي چې کومه ده زموږ معاشرې کې هغه اکسپټیبلټي رالی عجیبه نه وځي چې څنګه په صبح کې څوک نو زنانه اسسټنټ کمشنر دا که ستاسو ډیوټي کوم داسې وي چې دا ډېر ګران وي اکثر په جنگ کې تاسو بغیر ټوپک جنگ کوي څنګه چې صحافت کې بغیر ټوپک جنگ کوي او منه زنانه تاسو اسسټنټ کمشنر شو تاسو نو می ډیوټي کوه اټکوا نو بیا څنګه خپل وسر چې بډی دین رااله جره دې بم کنه تاسو به چې لکه تاسو څنګه چې دې زو په سلې غلطه ونه کوم اصل لا خلق احتجاج نه کیه رخ ولا سروا ما را سفر را سره شو چې زه پهلا اسسټنټ کمشنر کوه اټو لګی دا ما سره او سم چې دا هر اے سی سره دا لګی ایڈوانټیج چې او انډر ټریننګ کړی دی ډیوټي شپ پښپګ بیا شمې کړی دی ما په پښاور کې کړي او سن اسه دا سي اندازې نه داني چې بالکل چې کم نه یو دفتر تراش نو سم ورته پته نه وي نو دا هغه ډیوټي شپ چې کم نه ماته ډېر ایڈوانټیج او چې لگا کانفیډنس لیول چې کم نه هغه زما برقرار او نو زه چې خپل چارج مې اسیوم کو نو چې کم کار دی هغه ऑलरेडी مونږ ته پته وځي زموږ جاب ډیسکریپشن سره دیسه ډاینامکس هم سړي او سمونږ نه توقعات لري خلک نو هغه مطابق چې زه چلې دم چې مخبل کار چې کم دی هغه پورا کو ما ته دا اندازه او شو چې دا خلک چې کم دي دام دي ته نه ګوري چې دا فیمیل ده نو د دې فیصلې به غلطي وي یا دا فیمیل ده نو دا به موږ سره چې کم دي سر دغه کوي موږ ته بس ډیس اډوانټیج راکوي نو خلک چې کم دي هغه هم دې ته ګوري چې یو افسر راغی یو اے سی راغی نو هغه د خلکو د فلا د پاره کار کوي لګیا دی او هغه داسې څه الیګل څه شیز نه کوي لګیا دی چې کم د وجه نه دوی ته نقصان رسي نو هغه د خلکو په خپله ماته سپورټ راکو د کوهاټ د خلکو ډېر ما سره سپورټ او دا وی انکریجمنټ از الحمدلله نور هم کانفیډنس کوهاټ وی تاسو چې کوم ډېر ښه ښه کاروای تاسو کړی دی په کوهاټ کې نو دا کاروایو کې تاسو مشکلات راغلي دا سه لکه ځکه چې په کوهاټ کې ما ورته دي ډېر ورور خلک هلته دي ځکه چې یو تاسو تجاوزات لري کوي یا د شانتي قانوني رټ چې بهاله ولته نو اختلافات او مشکلات ډېر دي نو د یو زنانه اسسټنټ کمشنر په هیڅ باندې دغه مشکلات تم څنګه وکړل تاسو مشکلات چې کوم دی هغه راځي هغه خو چې کوم دی زه چې هر ورځ چې کوم یا یو نوې ورځ وي زموږ د پاره هر ورځ یو نوې ورځ وي نوې مسایل پکې راځي نوې چیلنجز چې کوم دی هغه موږ فیس کوو خو خبره دا ده چې خپل انډرسټینډینګ چې کوم دی هغه پوره وي د انسان د هغه ته پته وي چې زه څه کوم لګیا یم د دې ریزلټس دی نو هغه کانفیډنٹ یا خل پویولی شي چې زه دا دیش از د پارا کوما قانونن چې کم دی زه ټیک یم او همیشه زما دا بیلیف پاتې شوی دی چې زه قانونن چې کم فارمیلیټیز یې هغه زه پورا کما نو بیا زه ویم چې دا خلک چې کم دی هغه اعتراض کول بیا څه جواز نه پاتې شوی نو زما اومدا چې کوم اپروچ او چې لیګلی هر څه ټیک او بس بیا کاروایی او بیا خلک احتجاج کی هغه دا چې خلک پویول دي او کپاغه صاحب کوئی نشي کو رو رو چې کوم دی او وایي صحیح اصل کې خلک وایي چې او دا خبره دمو چې زنانه ډېر رحم کوون کی په نسبت د سړو نو او بیا دا شان د ستاسو سو پوری سه یا کاروایا نو کې دن سبب وي کوم عمر مردان د ستاسو ډیوټي وا بیا دا کرونا دا مسله چې روانه وا په دې کې دا شان د حکومتي رټ په حال ولته اړین ګرام او بیا خلک وایي چې زنانه موږ دا رحم کوون کی نری برهم پرې چې دا شان د داخلي ګاډو ولې چتي او دا مجبوری وي یا ستاسو سره کې رحم ناراضي چې دا وته پلوشي په دې لکه کوئی ډېر خلک نه خبر علي چې دا کرسي ته څو کور سي زه په ځان نه اکثر دا وایم چې ګوره قانوني قانون دی کله به حالې مجبوري خو زه په خپل ورته وایم دا سم مجبوري وي تاسو ته چې کا څو خبر نه مني او بیا تاسو چې دا ویل معنا کوي یا د کرونا وایرس چې کوم دی دا مارچ کې چې کوم دی زموږ کاروایا نه چې کوم دی هغه سٹارټ شو چې 18 مارچ ته پہلا چې کم ډیتھ وشو په ټول پاکستان کې هغه مردان کې شو نو دا ټولو 18 مارچ بالکل جی نو ټولو چې کم دی سترګې دی هغه مردان طرف ته شي چې دا کدل تک چې کم دی دلته نه بس سپریډ چې کم دی هغه ډیر زیات پھیلاو کیږي او دا کرونا وایرس چې کم دا خلکو چې کم فورکاسټ کړي چې دا بیماری به زیاتیږي نو ما هرنګ اوس نورم زیاتیږي لګیا دا
او چې دا سختی چې کما تاسو وایي چې هغه ټایم کې شوی وینو هغه ځکه شوی دا چې هغه د خلکو د پاره و د خلکو د ویلفیر د پاره و او هغه کې زما د پاره په خپل دا چې کوم دی دا ډیر زیات یو سنسیټیو ټاپک دی د کرونا وایرس والا زه د زړه نه غواړم چې دا چې کوم وایرس چې دا ختم شي ځکه چې دې کې نه صرف د خلکو زموږ ټولو د ټولې دنیا چې کومه زندگی ده ټولو ډیسټرب شوی ده نو زه د زړه نه غواړم چې دې کې څومره سرکار پولیسه مخه زه وکړم نو دا امپلیمنټ کوم دا ایس او پیز چې کوم دي خلکو ماسک نه اچولي هغه زه امپلیمنټ کوم چې کوم دا ګلوز یو بازار کې دا بازار کې خصوصا زه ذکر ځکه کوم چې بازار کې دا پبلک انټریکشن شاپ کیپر سره دکاندارانو سره ډیر زیات وي هغه شیزونه علي چې کوم کرنسی دا هغه ایکسچینج کیږي سامانونه علي نو هغه کې هغه چې کوم د جراثیم د سپریډ خطر وي هغه د بازارونو کې ډیر زیات شي ځکه چې هلته رش هم ډیر زیات دي خلک هم ډیر زیات دي چاته هیڅ هم پته نه لګي چې چا کې دا وایرس شته دی یو شی بل شی نه بل کس نه والي نو تاسو ته دا بیماری لګي مطلب تاسو له کې خپه کیږي په خلکو لپاره ځکه تاسو دا شانتي دا قانوني چې کومه کار وایي چې ډیر زیات دي د پاره دا محسوسوم او موږ ټی نه هم دې د پاره لګولې ده چې دي اویرنس کریئیٹ کئی او خلقو کی چی کم دیدہ شعور پیدا کی چی دیدی صحت چی کم دیدہ دیدی وقت پل لاس کے صحیح اسسٹنٹ کمیشنر ہے تاسو خاندان کی دمور خلقو تاوی چی لور میں اسسٹنٹ کمیشنر ہے لولا سپاہ رہا ہوں تو مخصوصی جگہ چی پہاندان کی رومنے تاسو ہے دمور دیسا ہوں یار خبر رہا تا شدید اہوی زد کور کٹول کے وڑا ہوا ماں پر انو فائنگو کے نو چی کم پڑھو کے معشومی آگا پو اسے مدیر لاتلا ہوئی پا نیازمین پا گور کے نو هغه دا بالکل دغه نو توقع نه وای چې لکه زه به دې فیلم ته لاړ شم او اوس ما چې کومه دا حیرانی کی هغه وای چې څنګه دا جاب کې لګیا کنه نو مور چې کومه یالي د پاره کله ما سټنډرډ چې کوم دی کنه هغه ولا بچی نشي پورا کولې کنه نو مور نو اوس هم باشي مې نه هغه بار چې کومه هغه ډیر اوچت یا اوس ما ته هغه خپل ټیچر اپاتې شوی دا یونیورسيټي پبلک سکول کې ټیچینګ کوله او خپل حفاظت کا واو بعد کرونا دا او تب بیمار شه خو چې بیا دل تراش نو بیا خامخا کار خو کول لی نو مور دا بیا دروغ باور دا وای چې مور نه په دفتر کې ناشته بس هوی ته بیا ځو کیسه نه کومه چې دل تاسو سکیږي دل تاسو ها دا کور کار کوي خو نه جوست اسسټنټ کمشنر شه تاسو وای چې نه کور کار نه کوي زما ما شومان دی ولې نه کور چې زین چې د فیمیلز د پارا زیات چیلنجینګ دی ځکه چې هغه کور هم سمبالي او جاب هم کوي او چې کوم فیمیلز دی هغه ته دا خلک توقع لري چې دا وکور هم دغه کوي لګای دا ایکسپیکټیشن چې سمبالي به نو دا ډبل ټیم کې صح خپل په خول شي چې اول خپل خول شي یا مثال په تور زمون چې کوم خانجی دی هغه چې راشي هغه هم ډیوټي کوي ځکه چې هغه له ماشاءالله هم ځلې پولیس سربراه دی نو هغه راشي او تاسو مستل راشي او بیا درته وایي چې ورځې په هغه کې اصل اس خپل خول شي چې دا مونږ د خانجی خوخي چې کله نه مردان ته راغلی یم بیا خو مې کوکینګ نه دی کړی دا مردان کې د کار د وجه نه خو دا بلکې ورځ مې چاته ویل چې په یوټیوب باندې مې د کوکینګ ویډیو وکړه او سوچ کې مې آشیز جوړ کو او بیا مې ویډیو بند کړه دا کوکینګ نن سبا دا صورت حال دی او مخکې زما شوق ډیر زیات و چې کله زما دا جاب نشته هغه نه مخکې زما ډیر زیات شوق و ما بلکې د کوکینګ کورس هم کړی نو نو مغه فیلډ کې بس مخ کې تلې و او زما ډېر شوق چې پی ایچ ډی مې کړې و اوس هم ان شاء الله چرته موخه مې راو شي مدا وکړ کوم صحیح بل مختصر شانتي پښتنه چې ګربانو اوس ماشا الله اسسټنټ کمشنر ده نو اکثر موږ دا چې لوې شي نو سبا جوړي اکثر به وړو ته تایګه چې زغت شمدا به جوړي تاسو بچپن کې سوي چې زو وړو به سبا جوړي ده تاسو نو
ماشمان لپاره مور چې کوم یې هغه انسپیریشن زما مور چې کوم واه چې ټیچینګ لاین کې وا نو ما بابا هغه تک تو او دا هغه بوتان به مې چولو د مور به مې پرسه چولو او ما به ویل چې زه ټیچر یم او نو بس د بچپن شوق مې دا چې ټیچینګ لاین ته چې کوم دی سدا سے پجوان کے سدا سے یہ واقع در تیار دی وچ تا سو استاد سو جوان یہ بدل کڑی وی اور دے خوشالے واقع کتن کو سر شریک ہے سم چا دا سی ایس ایس تے زکہ چے اگے دا وجہ نہ چے کم دے ڈیر زیاد ہر سے بدل شو چے لگتا سو ہے چے لائف چینجنگ چے کم دا وی کنا ڈائنامک سی دا کما سے سوچ کڑے وچ سب چے کم دے چرتا چرتا جابز کم چرتا چرتا بٹ ٹریننگ ساسے نو ما اور چے کم دے دا فیلڈ وز جوائن کوما دے فیلڈ سرا ہر سے چکم دیا ڈر چینج شو ما گوہاٹ کی ڈیوٹی اوکھلا خان پور کے میں اوکا اور اس مردان کی راہ نے مجھے ما نو خیال چھے مطلب چھے بچپن کے مان چھے تو سوچ کھڑی گئی چھے دے زین مطلب بزر آزم اور بطور اہا شیز چکم اگے ٹائم آتا پتا ہم نو چھے دا سکار گئی اہا جوب اس مردان پتا شتا کنا قدا تا وقت چکم زنانا چکن ګور یادی اکثر دا وی چې تعلیم نه په سړین دا وی چې په زنانو تعلیم نه پکوي او دا پر دې کور وی دا هغه زنانو لپاره دا هغه پلان لپاره ستا سم میسج ورکول غواړي چې کم خپل بچو یا په چنه کوم باندې تعلیم نه کول غواړي یو دوی خپل پښتنه دا زبر کتو کو دوی چې دې تعلیم د بنو سره نه بنو په نسبت د مردان او د سواد د دینه هلته کې د پردې را سیستم نه ډیر ځات سخت دی ځکه مونږ ته هم پکې سلیمان ته خبر ورکول مې بیاوس درانم په کوم دي داسې کوم دي نو تاسو خلک دي نو څه دا پیغام ورکول غواړي چې کوم زموږ فیلډ دی هغه کې دادا چې فیمیل چې کوم دي نشته دي هو چې کوم موږ اکیډمي ته لاړو موږ د پاره بدا دا موږ ته معلومات خو شو چې د خلک یې ریږي بلکې ټول چې کومل د ټریننګ تر هغه لږه به وي چې فیمیل چې کوم دي هغه کې پیته نشي تله هغه به موږ ته وي چې تاسو سوچو کی چې کومې سوبه ته به تاسو ځي او بس مونږ دا سوچ وکړو هغه ټایم مونږ درې اے سی غانې وو چې کوم د کے پی نه تعلق لرو او داسې به چې کوم دی زم چې د کے پی هیسټري کې چرته نه شوي چې مونږ درې دې وانه چې کوم دی بس مونږ دا ډیسایډ چې مونږ بزو خپلې صوبې ته مونږ به الته خپل سرویسز ورکو مونږ چې راغونو دلته بل ایس حکم نشته وو ایس فیمیل فیلډ آفیسر چې کوم دی سو کوم نه وکړو الحمدلله اوس ګوري دا یو سو کالو کې چې کوم دی ښه ډېر فیمیلز هم دی فیلډ ته راغلي دي نو زه به دا چې کوم دی خپلو خویندو ته وایم چې دا فیلډ چې کوم دی دا یا چې کوم هم فیلډ وي دا هغې کې د یرې ضرورت نشته هغې کې دا دی چې تاسو یو بولډ سټیپ والی تاسو چې کوم دی یو همت وکوي او یو همت سره چې کوم دی هغه چې کوم قدم والی نو خپل ځان باندې اعتماد وکوي فیملیز چې کوم دی هغوی د کوم مور پلار دی هغوی دې ورته سپورټ ورکړي چې هغوی دا خپل لوڼې چې کومې دي یا چې کوم خویندې دي هغوی انکریج کړي موټیویټ کړي چې هغوی دې فیلډ ته لاړ شي نن سبا چې کوم زمانہ ده هغه کې په آرمی کې په پولیس کې په ایڈمنسٹریشن داسې یو شعبه نشته چې کوم کې فیمیلز نشته دي او بل دا چې سی ایجوکیشن چې کوم دې ډیر زیات ضروری دي فیمیلز لپاره ضروری دي ځکه چې فیمیلز چې کوم دي هغه مینلی چې کوم دي هغه سورس وي د ایجوکیشن د خپل د خاندان لپاره نو هغه چې کوم دي خپل نیکسټ جنریشنز چې کوم دي هغه د فیمیلز باندې ډیپینډ کوي چې هغه تعلیم یافته وي مطلب نیپولین جرمنی میئر شو هغه چې تمہاری یو تعلیم یافته مور را کمانه تعلیم یافته معاشره غواړه خدای بس یو دوه پوښتنې دي ما چې کله دا سی ایس ایس لپاره سټڈی کوله نو دا سټڈی چې کومه وه دا ما دې لپاره نه ویله چې زه به خامخا دا سبق ووایم او بیا به زه چې کوم دی دا اگزام پاس کوم او بیا به زه جاب کوم دا ما د شوق لپاره ویله او دې لپاره مې ویله چې دې د ما ته چې کوم نالج دی هغې کې مې څومره اضافه کیږي لګیا ده زما مطالعه چې کومه ده هغې کې اضافه کیږي لګیا ده او حقیقت دی چې هغه سبق چې کوم دی چرته زما جاب کې په کار را نه ما سی ایس ایس اگزام ورکې او کدا اوس نه یو بیا په بعد کې ما ته خامخا پکاري دي او دا شادي دي چې هغه نالج کم دی هغه اوس پورې ما سره دي او چرته نه چرته اوس پکاري سي اخیرا پوښتنه میډم اوس هم کتابونه ګوره سټڈی کوي کنه کوي او دا سه هوبز مو سل دي لکه گیم و غیره لکه دې سره مو سن کې او کو کې کم نه پاتې چې مردان کرا لري او جی نو سه گیمونه مو سم زما سپورټس ډیر زیات په خو زما چې کوم دی په سکول کالج یونیورسيټي او بیا اکیډمي کې چې کوم لاهور کې زموږ سیول سروسز اکیډمي او د سپورټس په کم ګیم باندې په بیډمنټن مې ډیر زیات وخت دی لان ټینس مې وخت دی
और क्रिकेट नेटबॉल वॉलीबॉल हर सके जमा पार्टिसिपेशन उस पखपल एकेडमी के द टोली चिकम फीमेल्स वे दागई स्पोर्ट्स रिप्रेजेंटेटिव मामा माशाल्लाह और दागई द स्पोर्ट्स एक्टिविटीज मामा मैनेज को ले अरेंज को ले सही आगे जवान दा जवान कम ले वक्त दा सने जवान खली दा जिमवारो वाला आगे बगैर जिमवारो वाला जवान चिकम कम वक्त अगे टाइम अगर तो जोन फन दी जे उस दा टाइम दे नो उस दा जोन चे कम दे दा उस खले नो जिम्बेम चे वक्त सरा सरा चे कम दे इंसान चे कम दे अगर पल चे कम नेचर दे अगर बदले लगे चे दा टाइम डिमांड चे कम ही अगर बियर उस अगे अगे टाइम की चे कम दे अगे टाइम के मादान शुकोले उस दे टाइम के जहन शुकोले अल्लाह ले दा सुन डीर उमर दे की मैडम पोका असे तपोस दे कम बिया गुलबानो रातक गुलबानो बस उंदा ड्यूटी और ड्यूटी बना सही था।